بسم الله الرحمن الرحیم. شروع کوم د الله په نامه چې ډېر زیات مهربان او رحم کوونکی دی. هل أتى على الإنسان حين من الدهر لم يكن شيئا مذكورا. یقینا په انسان باندې یو وخت په زمانه کې داسې هم تیر شوی دی چې کله هغه قابل ذکر شای نه و. إنا خلقنا الإنسان من نطفة أمشاج نبتليه فجعلناه سميعا بصيرا. مونږ انسان د یو ګډې شوي نطفې نه پیدا کو تر څو چې د هغه ازمیښو کو او د دې غرض دپاره مونږ هغه اورېدونکی او لیدونکی وګرځو. إنا هديناه السبيل إما شاكرا وإما كفورا. مونږ هغه ته لاره وښوده اوس په خپله د ده خوښه ده چې شکر کوونکی کیږي او که کفر کوونکی. إنا أعتدنا للكافرين سلاسل وأغلالا وسعيرا. یقینا د کافرانو دپاره مونږ زنځیرونه او توکونه او لمبه وهونکی اور تیار کړی دی. إن الأبرار يشربون من كأس كان مزاجها كافورا. د دې په خلاف نیک خلق به په جنتونو کې داسې جامونه څکي چې په هغو کې به کافور ګډ شوي وي. عينا يشرب بها عباد الله يفجرونها تفجيرا. دا به یوه چینه وي چې د هغې نه به د الله بندګان څکي او کم طرف ته یې چې زړه وي په اسانۍ سره به یې هغې خواته بهوي. يوفون بالنذر ويخافون يوما كان شره مستطيرا. دا به هغه کسان وي چې په دې دنیا کې خپل نظرونه ترسره کوي او د هغې ورځ نه ویریږي چې د هغې آفت به په هر طرف خور شوی وي. ويطعمون الطعام على حبه مسكينا ويتيما وأسيرا. او د الله په مینه کې مسکین، یتیم او بندیانو ته خوراک ورکوي. إنما نطعمكم لوجه الله لا نريد منكم جزاء ولا شكورا. او هغو ته وایي چې مونږ تاسو ته صرف د الله په خاطر خوراک درکو، مونږ د تاسو نه بدله غواړو او نه مننه. إنا نخاف من ربنا يوما عبوسا قمطريرا. بېشکه مونږ سره خو د خپل پروردګار نه د هغې ورځې د عذاب ویره ده چې د سخت کړاو ډېره اوږده ورځ به وي. فوقاهم الله شر ذلك اليوم ولقاهم نضرة وسرورا. نو الله تعالی به دی د هغې ورځ د شر وساتي او دی ته به تر تازگی او خوشحالي ورکي. وجزاهم بما صبروا جنة وحريرا. او د هغو د صبر په بدل کې به هغو ته جنت او د ریخمو لباس ورکي. متكئين فيها على الأرائك لا يرون فيها شمسا ولا زمهريرا. هلته به هغوی په لوړو تختونو باندې تکیه وهلي ناست وي، نه به یې د لمر ګرمي په تکلیف کوي او نه سخت ساړه.
ودانية عليهم ظلالها وذللت قطوفها تذليلا. د جنت سورې به پې راټیټ شوی وي او د هغو میوې به هر وخت د هغې په اختیار کې وي چې څنګه غواړي ویشو کوي. ويطاف عليهم بآنية من فضة وأكواب كانت قواريرا. د هغو مخې ته به د سپینو زرو لوښي او د شیشو ګیلاسونه ګرځول کیږي. قوارير من فضة قدروها تقديرا. شیشې هم هغه چې د سپینو زرو به وي او هغه به ساقي په سمه اندازه برابر ډک کړي وي. ويسقون فيها كأسا كان مزاجها زنجبيلا. په هغو بالته د شرابونو داسې جامونه وڅکول شي چې په هغه کې به زنجبیل ګډ شوی وي. عينا فيها تسمى سلسبيلا. دا به د جنت یوه چینه وي چې د هغه نامه سلسبیل ده. ويطوف عليهم ولدان مخلدون إذا رأيتهم حسبتهم لؤلؤا منثورا. او د هغو د خدمت دپاره داسې کم سنه هلکان ګرځي را ګرځي چې تل به په یو حالت کې وي. که ته هغه یو وینې نو ګمان به وکې چې ملغلرې دي چې خورې کړی شوي دي. وإذا رأيت ثم رأيت نعيما وملكا كبيرا. هلته چې ته هر خوا ته نظر واچوي سراسر نعمتونه او د یو لوی سلطنت رنگ رونق به دې تر سترګو شي. عاليهم ثياب سندس خضر واستبرق وحلوا أساور من فضة وسقاهم ربهم شرابا طهورا. د هغو په جسمونو باندې به د شنو نریو ریخمو او د غټو ریخمو کپړې وي. هغو ته به د سپینو زرو بنګړي واچول شي او د هغو پروردګار به په هغو باندې ډیر زیات پاک شراب وڅښي. إن هذا كان لكم جزاء وكان سعيكم مشكورا. او بوایل شي چې دا د ستاسو د اعمالو بدل او د ستاسو د کوشش قدر وکړای شو. إنا نحن نزلنا عليك القرآن تنزيلا. اے پیغمبر صلی الله علیه و آله وسلم هم دا مونږ پتا دغه قرآن لګ لګ با تدریج سره نازل کړی دی. فاصبر لحكم ربك ولا تطع منهم آثما أو كفورا. نو ته د خپل پروردګار په حکم قائم اوسه او د دینه د هیڅ یو بدعمله یا حق نه منونکي خبره مه منه. واذكر اسم ربك بكرة وأصيلا. د خپل پروردګار نوم سحر او ماخام یادوا. ومن الليل فاسجد له وسبحه ليلا طويلا. د شپې هم د هغه حضور ته سجدې کوونکې اوسه او د شپې په اوږدو وختونو پورې د هغه تسبیح کوه. إن هؤلاء يحبون العاجلة ويذرون وراءهم يوما ثقيلا. دغه کافران خو د زر لاسته راتلونکي شي یعنی دنیا سره مینه لري او وړاندې چې کومه درنه ورځ راتلونکې ده هغه د نظره غورځوي. نحن خلقناهم وشددنا أسرهم
وإذا شئنا بدلنا أمثالهم تبديلا هم دا مونږ دی پیدا کړی دي او د دې اندامونه بندنم کلک کړی دي او مونږ چې کله غواړو د دې په بدل کې هم د دې غونته نور راولو. إن هذه تذكرة فمن شاء اتخذ إلى ربه سبيلا. یقینا دا یو نصیحت ته اوس نه چې د چا خوښه وي د خپل پروردګار لوري ته د تلو لاره دې غوره کړي. وما تشاءون إلا أن يشاء الله إن الله كان عليما حكيما. او ستاسو په خوښه څه نه کیږي تر څو پورې چې د الله خوښه نه وي. بېشکه الله تعالی د علم او د حکمت خاوند دی. يدخل من يشاء في رحمته والظالمين أعد لهم عذابا أليما. چاته چې خوښه شي په خپل رحمت کې داخلوي او د ظالمانو دپاره دردناک عذاب تیار کړی دی. صدق الله العظیم. الله ستر رښتیا ویونکی دی.